بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه احترامات. لکه څنګه چې تاسو ته پته ده چې د ژبپوهنې د لوستې په سلسله کې مونږ د هغې په مختلفو څانګو باندې په مختلفو برخو باندې بحث وکړو، لوست هم وکړه. نننی موضوع زمونږ سره د ژبپوهنې چې کومه یوه ذیلي څانګه ده چې هغې ته په پښتو کې معنا پوهنه وایي. په اردو کې هغې ته معنیات وایي، په انګریزۍ کې هغې ته سیمنټکس وایي. او که مونږ د سیمنټکس رګ ریښې ته ځان رسو نو دا د یوناني ژبې د سیمه یو ټکی دی، یو ناون دی چې د هغې مطلب دی نښه، اشاره، او د هغې ورب شکل چې کوم دی نو سیمانیو دی چې هغه د هغې مطلب او معنی ده په نښه کول، په اشاره کول. دغه لفظ چې کوم دی نو دا بیا په فرانسیسي ژبه کې په سیمنټیکوس کې بدل شوی دی او مطلب یې هم لږ بږ دغه دی. په 13مه پیړۍ کې دغه سیمنټیکوس نه په انګریزۍ کې سیمنټکس جوړ شوی دی او دغه سیمنټکس چې کوم دی نو د هغې غرض، مقصد او معنی هم دغه ده چې د ژبې چې کومه د اشارو، علامتونو، د هغې د لفظونو نه راجوړه ده، د دې نه دا معنی یو ځان لکي او د دې په جدا او په ځانګړې توګه باندې مطالعه وکړی شي. چونکې دا په ظاهره باندې خو دا ډېره اسانه ښکاري، خو دا دومره اسان هم ځکه نه ده چې په زرګونو کاله، تقریبا 2000 کاله په دې باندې پوهانو د معنی مطالعه وکړه، د لفظ په معنی باندې سوچ وکړو، لوست یې وکړه او بیا هم هغه په حتمي توګه په دې نتیجو نه رسېده چې د لفظ مونږ څنګه معنی کولی شو. د هغې مطلب هم دغه دی چې د معنی مختلف ډولونه دي. دا یوازې د ژبې او د منطق څانګه نه ده پاتې شوي یا د هغې دا اړخ نه دی، برخه یې نه ده، بلکې دا د فلسفې هم یو د دلچسپۍ او موضوع پاتې شوي ده. نو زموږ سره د لفظ چې کوم دی یا اشاره چې کوم ده، علامت چې دی، بیا د لفظ نه پس چې موږ سره کوم فریز دی، کوم ته چې غونډ وایي، بیا جمله ده، جمله چې کوم دی نو هغه غونډله چې څه ته وایي، د هغې نه پس چې کوم دی نو پریګمیټکس چې کوم سیاق و سباق دي او ډسکورس انالیسس چې کوم متن پوهنه ده، تر هغې پورې د لفظ نه واخله او د متن پوهنې پورې د دې چې کوم جوړښت دی د هغې د معنی په لحاظ باندې په دې کې مطالعه کیږي چې معنی څه څیز دی، د معنی د لفظ سره څه تعلق دی، د دې چې کوم دی نو د په یو وخت کې دا څنګه معنی ورکوي، په بل وخت کې هغه معنی ولې بدلوي. دا مطالعه، دا لوسته چې کومه ده نو دا دې ته مونږ معنیات وایو، معنی پوهنه وایي، او دا چې کوم دی نو سیمنټکس ورته وایي. که فرض که مونږ په دې باندې بحث وکړو چې معنا د یو ټکي خو ډېره په اسانه باندې خلک لفظ له خلک معنا ورکوي او په هغې باندې د یوې ژبې خلک پوهېږي. مثلا مونږ د بلې ژبې چې کوم زموږ سره خواوشا کې ژبې دي یا د دنیا نورې چې کومې ژبې دي، د هغې په لفظونو کې معنی شته خو مونږ پرې نه پوهېږو. د هغې وجه هم دغه ده چې دغه معنی چې کوم دی نو دا په مزغو کې دننه وي او د مزغو نه بهر راایستلي او په هغې باندې د یو ټولنې خلک په خپله پوهېږي او یو بل پرې پوهه کوي، خپل پیغام، خپل غرض او مقصد پرې رسوي. د مثال په توګه یو ژبپوهان چې کوم دی یا چې کوم د ژبې یو ماهر دی، هغه په دې خبره باندې سوچ کوي چې کوم یو لفظ په یو ځای کې معنی ولې ورکوي او په بل ځای کې هغه هغسې ولې نه ورکوي. د مثال په توګه دا خو ډېر په اسانه باندې که هغه چاته دا ووایي چې ونه یو لفظ دی او د دې معنی چې کوم دی نو د ونه ده چې کومه ولاړه ده، کومه چې د هغې څانګې دي، کوم چې د هغې جړلې دي، د هغې پاڼې وي، هغه ډېر په اسانه باندې خلک پېژني او ذهن ته یې راځي او په معنی باندې پوهېږي. خو کوم چې زموږ سره ایبسټرکټ څیزونه دي، کوم چې غیر مادي څیزونه دي، د مثال په طور زموږ سره نفرت دی، مینه ده، احساس دی، داسې څیزونه چې هغه صرف محسوسیږي او هغه ښکاري نه، هغه ذهني څیزونه دي، نو دغه په ډېر په اسانه باندې نه پوهه کېږي. دویمه دا ده چې زموږ سره یو لفظ خو داسې کیدی شي لکه مثلا که په پښتو کې مونږ چاته ووایو چې
دې مرغۍ ته چنچڼه وایي، چرچڼه ورته وایي. نو هغه د اواز په بنیاد باندې د هغې دواړو د یو بل سره تعلق شته. خو که فرض که مونږ چې کوم دی نو بیا د سپی نو د سپي چې کوم غپا ده، که فرض که دې ته مونږ غپ ویلی وي، بیا به خلکو پیژنده چې دا غپ چې کوي نو دا همدغه زناور د سپي ټکي او د دغې زناور د ترمنځ څه تعلق دی. په دې باندې بحث کوي چې دا ورته ولې ویلی شوی دی او یو ټکی چې کوم دی نو په یو ځای کې یو شان استعمالیږي، په بل ځای کې بل شان استعمالیږي. نو دا مونږ سره د سیمنټکس یا د معنا پوهنې مطلب او غرض هم دغه دی چې کومه کار زمونږ سره علامتونه په لیکلي شکل کې یا چې کوم دی زمونږ سره کمې اشارې دي، د هغې وظیفه چې کومه ده، د هغې کوم کار او آوټپوټ چې کوم دی نو هغې مطالعې ته مونږ څه وایو؟ معنا پوهنه وایو. د مثال په توګه معنا پوهنه چې کومه ده نو دا ځان له یو شاخ په دې باندې کیدی شي او برخه په دې کیدی شي چې مونږ که فرض که داسې ووایو چې اوښ یو چاکلیټ بوی کو او بیا یې وخوړو، نو دا زمونږ سره چې کوم دی نو د نحو په لحاظ د جملې د جوړښت په لحاظ باندې دا ډېر ټیک ټاک دی. په دې کې چې کوم زمونږ سره د دنیا 15% ژبې هغه د هغې چې کوم سټرکچر دی نو په هغې کې اول سبجیکټ راځي، بیا ورب راځي، بیا ابجیکټ راځي او مختلف سټرکچر کیدی شي د جوړښت په لحاظ د مختلفو ژبو خپل جوړښت وي. خو دا په دغه لحاظ باندې چې کوم د جملې جوړښت دی په دې باندې دا ټیک ده. اوس که فرض که مونږ دا ووایو چې دا جمله چې اوښ چاکلیټ تیر کو بیا یې وخوړو، نو دا هم د جملې د جوړښت چې کوم دی د هغې په لحاظ باندې دا ټیک ده. په دې کې هم دغه فعل او فاعل او فعل او مفعول چې کوم دی نو هغه په دغه ترتیب باندې لیکلی شوي دي او یا بیان شوي دي، خو د معنی په لحاظ باندې چې کوم دی نو دا ټیک نه ده چې هغه وخوړو نو تیر یې کړو نو بیا یې څنګه وخوړو. یا موږ دا ووایو چې یو ښکاري مرغۍ وویشته بیا یو ګنټه پس مړه شوه، نو دا زمونږ سره چې کوم دی نو د معنی په لحاظ باندې یو سنس ورکوي، خلک پې پوهېږي، یو معنی ورکوي، یو مطلب ورکوي او د جملې چې کوم جوړښت دی نو په هغه لحاظ باندې هم دا ټیک ده. اوس که فرض که مونږ دا ووایو چې ښکاري مرغۍ مړه کړه بیا یو ګنټه ژوندی وه، نو د جملې د جوړښت په لحاظ باندې دا جمله ټیک ده، خو چونکې معنی دا نه ورکوي چې هغه مړه شوه نو بیا څنګه ژوندی وه. اوس هم دغه څیزونه چې کوم دی د معنی ځان له خپل ترتیب دی چې لفظونو له څنګه ترتیب پکار دی، د دې د یو بل سره تعلق څنګه دی، دا په کوم ځای کې کومه معنی ورکوي. په لنډو باندې هم دغه دی چې کوم زمونږ سره که اشارې دي، که علامتونه دي، که تحریر شکل دی او که د تقریر شکل دی، په دې کې زمونږ سره چې کوم دی د لفظ نه واخله او تر د پیراګرافه پورې د دې چې کوم د دې وظیفه چې کومه ده، د دې چې کوم غرض او مقصد دی هغه زمونږ سره معنی ده او دغه معنا پوهنه چې کوم دی نو هغه په دې کې سیمنټکس ته وایي. کوم ته چې معنیات وایي د هغې بیا مختلف اړخونه دي، مختلفې برخې دي. د هغې برخو په بنیاد باندې موږ ته دا اندازه لګېدی شي چې په دې ژبه کې څومره تنوع ده، څومره د ځانګړتیا ده پکې، په مختلفو وختونو کې د دې معنی څنګه بدلې شوي دي، په مختلف ماحول کې څنګه بدلې شوي دي، د بلې ژبې نه څنګه راخلي شوي. په بنیادي توګه د معنی زموږ سره 7 قسمونه دي چې په مختلفو نومونو باندې یاد کړی شوي دي یا یادولی کېږي، چې په هغې کې زموږ سره وړومبی قسم لغوي معنی ده، کوم ته چې لیکزیکل مینینګ هم ویلی شي، ډکشنري مینینګ ورته هم ویلی شي، پرایمري مینینګ ورته هم ویلی شي، ډینوټیټیو مینینګ ورته هم ویلی شي او کنسپچوال مینینګ ورته هم ویلی شي. دا د یو لفظ لغوي معنی چې کومه ده چې هغه نه بدلیږي، هغه د یوې ژبې چې کوم د ډکشنرۍ معنی چې هغه نه په ماحول باندې بدلیږي، نه د خلکو ترمنځ د هغې څه اختلاف وي، هم هغه معنی کومې چې په ډکشنرۍ کې وي. زمونږ سره دویم قسم چې کوم دی نو هغه دی اضافي معنی یا کنوټیټیو مینینګ چې څه ته وایي، یا چې کوم دی نو اسوسییټیو تړلي معنی یا د یو څیز پسې اضافي معنی. مثلا هغه معنی چې هغه په ډکشنرۍ کې د هغې سره یې نه وي،
مثلا مونږ دا وایو چې سړی نو د هغه دپاره مونږ دغه خاصیتونه ویلي چې دا به انسان وي، دا به نارینه وي او دا چې کوم دی نو بالغ وي. د دې سره که مونږ اضافه څیزونه اسوسییټ کوو تړو ورسره، نو هغه مثلا مونږ وایو چې کمعقل سړی، هوښیار سړی، قابل سړی. دغه دا چې کومه اضافه ورسره مونږ کوو نو دغې ته مونږ چې کوم دی نو کانیټیټیو وایو، اضافي معنی وایو. یا چې کوم دی نو مونږ یو لفظ داسې دی چې هغه په عام معاشره کې هغه په یو معنی کې استعمالیږي، خو خلک دلته کې په اضافي معنو کې استعمالي. مثلا خلک وایي چې یاره دا پلانکې چې کوم دی نو دا خر دی. د خر مطلب هم دغه دی چې دا یو ځناور یو، 4 خپې او سر او لکۍ، د هغې ځان له هغه چې کوم په ډکشنرۍ کې د هغې معنی ده نو هغه دغه ځناور په حواله ده. خو چې دلته کې چې کله خلک کوم مطلب بلي نو د هغې مطلب دا دی چې کمعقل، کوم چې مونږ د استعارې په توګه استعمالو یا چې کوم دی نو په اضافي معنو کې استعمالو سره د یو لفظ اضافي معنی دي. ځکه خو دغه په د معنیاتو چې کومه لوسته ده په هغې کې مونږ د یو لفظ په استعمال باندې زور ورکړي کېږي چې لفظ معنی ته تاسو مه ګورئ، بلکې د لفظ په استعمال باندې تاسو سوچ کوئ، فکر کوئ او د هغې نه به تاسو ته اندازه دا لګي چې د دې لفظ چې کوم دی نو په دې ځای کې د معنی په حواله باندې څه مطلب دی، څه غرض دی. زمونږ سره چې کوم دی نو 3 نمبر ټولنیزه معنی کوم ته چې سوشل مینینګ وایي، دا زمونږ سره یو لفظ داسې چې هغه د ویونکي چې کوم دی، کوم چې که هغه په تحریر کې که هغه په تقریر کې، یو خو د هغه د سوشل بیک ګراونډ هم د هغه د ژبې د استعمال نه پته لګي. یو خو د دې چې کوم زمونږ سره ټولنیزه معنی ده نو مونږ ته د یو لفظ د چې څوک یو لفظ کم خلک وایي د هغې اندازه دا لګي چې دا د کومې ټولنې سره یا خپل چې کوم دی نو سماجي یا ټولنیز بیک ګراونډ چې دی نو د هغې نه وضاحت کېږي. دویمه دا ده چې یو لفظ چې کوم دی نو هغه په ټولنه کې یو سړی چې کوم دی نو هغه په کم په ذاتي توګه باندې د چا سره په ذاتي تعلق چې کوم دی، دفتري چې کوم دی، د مشرۍ کشرۍ تعلق دی، په هغې کې چې کوم دی. اوس مونږ تاسو یو ټکی دی دا مونږ چې کوم دی نو دا د په ټولنه ټولنیزه معنی چې کومه ده نو تاسو مونږ ټول ته وایو، خو دا مونږ د چې کله په د مشر په حیث باندې په ټولنه کې استعمالو نو دې مطلب دا دی چې دا د عزت او د احترام په توګه باندې مونږ یو کس لا د جمعي په جمعي سره باندې په تاسو یادو. نو دغه چې کوم دی نو دا یو خو دغسې شو. دویمه دا شو چې د یو ټولنې د وګړي چې کوم دی نو د هغه د یو چاپېرچل د هغه چې کوم دی نو د هغه ټکونه چې کوم دی هغه کمې معنی ورکوي ورله. لکه مثلا مونږ ډېر خلک چې کوم دی نو هغه په یو سیمه کې به داسې هم وي چې وایي چې موړ شوي او بل ځای کې دا وایي چې ډک شوي. نو هغه چې کوم دی نو هغه ټولنیزه معنی چې کوم دی نو هلته کې د موړ شوي او ډک شوي چې کوم دی نو داسې برابر وي. نو هغه معنی چې هغه د ټولنیزي یا چې کوم دی نو د خلکو ترمنځ په مختلفو موقعو په حواله باندې په مختلفو ځایونو کې استعمالیږي او هغوی ته خپل مطلب اخلي، هغې ته ټولنیزه معنی وایي. د معنی څلورم قسم چې کوم دی نو هغې ته مونږ افیکټیو یا ایموټیو معنی وایو. د هغې مطلب دا دی چې د یو لفظ یا د جملې د استعمال نه مونږ ته د ویونکي دا اندازه لګي د هغه د احساساتو، د هغه د جذباتو، د هغه د رویې، د دغې لفظونو په استعمال نه پس یا د دغې لفظونو ترتیب چې دی دغې لفظونو چې دی کوم ترتیب ورکړي او د هغې نه کومې معنی هغه بل ته رسوي، د هغې نه اندازه دا لګي چې د دې سړي په دې وخت کې چې کوم دی نو احساسات څه دي، جذبات څه دي، یا چې کوم دی نو د ده رویه څه ده، مونږ ته په ډېره په اسانه باندې اندازه لګي. لکه د مثال په توګه یو سړی ناست وي او چا ته وایي چې یاره بس ما پرېږدی، د دې مطلب دا دی چې دا غوسه دی او دې تنهایي غواړي. یا چې کوم دی نو په دې وخت کې چې کوم دی نو دی د خپلو کله دی ایموشنل شي، دی دومره زیات جذباتي شي، د هغې نه د خوشحالۍ هم پته لګي چې دی په دې خبره باندې په څه باندې چې دی خبرې کوي نو دا دی څومره خوشحاله دی او څومره نه دی. زمونږ سره د معنی پنځم قسم چې دی نو هغه ریفلیکټیو مینینګ دی او د دې مطلب دا دی چې یو لفظ ګڼې معنی لري.
خو هغه په موجوده وخت کې د دغې ګڼو معنو نه یوه معنی چې کوم دی نو هغه په دغه نورو ګڼو معنو باندې غالبه شي او بیا خلک چې دغه لفظ اوري د هغې هم دغه یوه غالب ترینه معنا د هغې نه مقصد اخلي او هغه نورې چې کوم دی نو ورکې شي یا چې کوم دی نو هغې طرف ته ذهن نه ځي هغه تصور نه ځي خیال نه ځي نو دغې ته ریفلیکټیو مینینګ وایي چې هغه په دې نورو باندې چې کوم دی نو ډامیننټ شوي دي په هغې باندې غالب شوي دي د مثال په توګه زموږ سره یو لفظ په پښتو کې دی طالب چې هغه به د قلم او د کتاب سره چې به کومو خلکو واسطه لرله یا دیني علم به یې حاصلو نو هغه ته باید طالب وي. اوس چې څوک وسله واله مبارزه کوي هغې ته چې کوم دی نو طالب وایي او دغه د طالب چې کومه معنی په موجوده دور کې کیږي کومه اخیستلی کیږي هغه زړو معنو ته چې کوم دی ذهن نه ځي په دې وجه باندې د دې دا موجوده معنی چې کوم دا نو دا ریفلیکټیو مینینګ ده دا چې کوم دی نو د دې معنی عکاسي کوي دا غالبه شوې ده او هغه زړه چې کوم دی نو هغه مغلوبه ده هغې طرف ته ذهن نه ځي. نو داسې لفظونه هم دا دي چې هغه زړې معنی هیرې کړي او چې کله په خلک یې استعمالوي خلک یې وایي نو هغه نوې معنی چې کومه ده هغه یوه معنی چې کومه ده کومه چې د خلکو په ذهنونو کې ځای جوړ شوی دی دغې ته چې کوم دی نو ریفلیکټیو مینینګ وایي. زموږ سره د معنی یو بل قسم دی چې هغې ته وایي کالوکیټیو مینینګ. دا د یو لفظ سره په نیچرلی یا په فطرتي انداز کې ملګری کیږي او هغه چې کوم دی نو د هغې مطلب چې کله ورسره یوځای شي په فطرتي طور قدرتي طور نو هغه ټیک ټاک معنی ورکوي او کله چې دغه ورسره په هغه فطرتي انداز کې په قدرتي انداز کې ملګرتیا موږ سره په انګریزۍ کې ډېر زیات مثالونه شته. هغسې که فرض که موږ په پښتو کې دا خلک دا وایي چې یاره مشر ورور نو که د هغه په ځای باندې غټ ورور رور چې کوم دی نو دا یو اسم خو دی خو د دې سره چې بل کم ټکې ملګری کیږي او دا ورسره فطرتي جوړښت نه خوري نو د هغې معنی هم هغسې نه ورکوي. لکه خلک دا وایي چې یاره مشر ورور نه دی مطلب دا شو چې د ټولو نه مشر د عمر په لحاظ باندې نو دا خو ټیک دی خو که فرض که دا مونږ غټ ورور نو بیا کیدای شي چې په وجود باندې غټ وي یا دغه ټکې د دغې سره فطرتي انداز باندې ملګرتیا نه کوي. تیمیټک مینینګ چې کوم دی نو د هغې مطلب دا دی دا زموږ سره وم دی د دې مطلب او غرض دا دی چې یو څوک چې خبرې کوي څوک چې لیک کوي څوک چې تحریر کوي یا وینا کوي په دې کې دی په دې خپل مثلا په جمله کې په پیراګراف کې په دې کې چې کوم دی نو دی یو خاص نقطې ته چې کوم دی نو زور ورکوي او هغه چې کوم دی نو هغه راوچتوي نو دغې ته چې کوم دی نو تیمیټک چې کوم هغه مرکزي خیال چې کوم دی یا چې کوم دی نو دی زور څه ته ورکوي. لکه مثلا یو سړی دا وایي چې خیر البیان بایزید انصاري لیکلی دی نو دی په څه باندې زور ورکوي په خیر البیان باندې دې مطلب دا دی چې بایزید انصاري خلک پیژني خو خیر البیان باندې دی زور ورکوي چې دا خیر البیان کتاب بایزید انصاري لیکلی دی. که دغه جمله مونږ داسې ووایو چې بایزید انصاري خیر البیان لیکلی دی دې مطلب دا دی چې دا بایزید انصاري چې کوم دی په ده باندې زور ورکوي چې دا سړی چې کوم دی نو د لیکوال چې دی یا چې کوم دی نو مذهبي رهنما د دغه خیر البیان کتاب لیکلی دی نو دا اووه مین څیزونه چې په هغې کې زموږ سره چې کوم دی نو یو لغوي معنی وه چې هغه په هر ځای کې یوه وي او هغه په ډکشنرۍ کې یا د حالاتو سره هغه د څه سره بدلیږي را بدلیږي نه هماغه خپله یو معنی لري. زموږ سره چې کوم دی نو بیا اضافي معنی چې کومې دي نو دا دغه کوي اختلاف لري کیدای شي چې یو ټکی چې کوم دی نو مونږ مثلا مونږ د خر مثال ورکړی و په ډېرو ځایونو کې خر ته به خلک په قمقل په دغه کې نه ګوري د یو قمقل ځناور په حیث باندې به ورته نه ګوري بلکې یا به ورته خلک به دا وایي چې د پلانکې خر دی نو دې مطلب دا دی چې محنتي دی. نو دا کانټیټیو کې چې زموږ سره کوم اضافي معنی دي هغه بدلیدی شي هغه د مختلفو ځایونو سره د وختونو سره د هغې معنی بدلیدی شي دغه چې کوم دی نو دا زموږ سره اضافي معنی دي. بیا زموږ سره چې کوم دی نو سوشل مینینګ د هغې نه چې کوم دی نو د یو ویونکي
د هغه سړي سره د تعلق اندازه لګي، د هغه سره چې کوم دی نو د دوه کسان خبرې کوي د هغې نه د هغوی د تعلق اندازه لګي، د هغوی د کشرۍ او مشرۍ پته لګي، د هغوی د وینا نه د هغوی د علاقې او د هغوی چې کوم دی نو د ټولنې پته لګي، ځکه هغې ته چې کوم دی نو ټولنیزه معنی چې کوم دی نو وي. بل زموږ سره چې کوم دی نو افیکټیو یا چې کوم دی ایموټیو د هغې مطلب هم دغه و چې د معنو نه د هغه ویونکي د احساساتو جذباتو د هغه د رویې اندازه ولګي. زموږ سره بیا چې کوم دی نو ریفلیکټیو چې یو لفظ چې کوم دی نو هغه په یو وخت کې د هغې ګڼې معنی وي، خو اوس چې کوم دی نو یوه معنی راوچته شوي ده او هغه خلکو ډایرکټ چې هغه لفظ واخیستی شي نو خلکو ذهن چې دی نو هغې معنی ته ځي. بل زموږ سره چې کالوکیټ یو مینینګ نو د هغې مطلب دا دی چې زموږ سره د یو لفظ سره چې دویم کله ملګري کېږي نو چې د هغې دا جوړښت چې کوم دی نو دا فطرتي بلکې دا چې کوم دی نو دا غیر فطرتي نه وي او هغه ګرامیټیکلي غلط نه وي. تیمیټک هم دغه چې په جمله کې چې کوم دی نو دا ویونکي یا لیکونکي چې دی نو دا کم ټکي له زور ورکړي او کم ټکي چې کوم دی موږ ورته انډرلاین یا چې کوم دی نو هغه هایلایټ کوي او په هغې باندې زوره نه ورکوي. هغې مثالونه مو ووایو نو دغه زموږ سره د معنا پوهنه وه او د هغې چې کوم دی نو قسمونه وو. ډېره زیاته مننه.